د عروج خپرندویي ادارې لخوا د مال خبري څانګې ته ښه راغلاست. د ترانسپورت او هوایي چلند وزارت له خصوصي سکتور سره د څه باندې 2 میلیارډ افغانیو په ارزښت د 3 پراختیایي پروژو تړونونه لاسلیک کړل. په دغو قراردادونو کې د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې د انتظار خونې، د فاریاب ولایت د اقیني د بندر د تمځای او تیر پارک او د هرات ولایت په ګذري ولسوالۍ کې د ترمینل جوړولو شامل دي. د اسلامي امارت وین ذبیح الله مجاهد وایي له ګاونډیو هیوادونو سره د کړکېچ او سرغړونو د هواري په موخه ګډه کمیټه جوړه شوې او د ملي دفاع وزارت د ستراتیژیکو استخباراتو مرستیال ملا شیر ناخوند د دغې کمیټې مشري کوي. ښاغلی مجاهد دا هم وایي چې ګاونډیو هیوادونو هم په دې اړه کمیټې جوړې کړي او له اسلامي امارت سره به د ننګونو په اړه خبرې وکړي. د عامه روغتیا وزارت سرپرست ډاکټر قلندر ایباد د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام له استازي سره په لیدنې کې د ساري ناروغیو د کنټرول پروګرامونه په ځانګړې توګه د ملاریا، توبرکلوز او HIV د مخنیوي په اړه خبرې وکړې. ښاغلی ایباد په هیواد او په ځانګړې توګه په ولایتونو کې د ساري ناروغیو کنټرول یو مهمه موضوع وبلله او ویل چې په دې برخه کې هڅې روانې دي. په دې کتنه کې د ملګرو ملتونو د سازمان د پرمختیایي پروګرام استازي د هیواد په روغتیایي برخه کې د دغې ادارې د همکاریو د دوام ډاډ ورکړ. د سالنګونو د ساتنې او مراقبت رئیس عبدالحکیم آغابای د سالنګ لویه لار د سخت طوفان او واورې له امله د هر ډول ترافیکو پر مخ تړل شوې ده. د سالنګونو د ساتنې او مراقبت رئیس زیاته کړه چې د دې لویې لارې په ځینو برخو کې د واورې د ورېدو احتمال شته او د وضعیت تر عادي کېدو پورې به د سالنګ لاره تړلې وي. او په یو باراني خبر کې لرو چې د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتریش په ایکس کې ویل چې هیڅ شی د غزي د خلکو ډلهییز مجازات نسی توجیه کولی. ښاغلی ګوتریش زیاته کړه چې د ملکي وګړو په قصدي توګه د وژلو، ټپي کولو، شکنجه کولو یا تښتولو، د هغوی په وړاندې د جنسي تاوتریخوالي د کارولو او یا پر ملکي اهدافو د توغندیو د ویشتلو لپاره هیڅ ډول توجیه نسته. له ملتیا مو مننه.